بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو اوریدونکو ته سلام. د افغانانو په جبري توګه د بیرته ستانېدلو ظلم جبر په دې هکله باندې امکانات څه دي، څه کېدلی شي، څه تګلاره ده، او بیا په کورم کې یا په نورو سیمو کې چې کوم بد حالات دي په هغې هکله څه امکانات دي. محترمو، د بر وطن ولسونه د ظلم جبر د جنگ د دې د لاسه د خپلې خاورې نه د خپل کلي نه مجبور شول چې دوی دې خوا راشي، او یقینا څوک هم خپل کلی خپل وطن په خوشحالي نه پرېږدي تر هغې چې د هغه کلي یا هغه وطن کې ژوند ورته نور ممکن نشي پاتې، بیا لاړ شي. هم د دې ریاست پاکستان پالیسیانې وې د دنیا سره د نړۍ سره د دوی د زور ځواکو سره د جابرینو سره دوی ملګرتیا وې چې د هغې په نتیجه کې د بر وطن افغانان مجبور شول چې خپل کلی وطن پرېږدي. نن په یو ډېر ظالمانه طرز سره، ډېر د جبر په طرز سره چې په هغه کې نه د انسانیت احساس کیږي، نه د چا د درد او غم او د حالاتو احساس کیږي، نه په هغه کې د ښه او بد څه تمیز کیږي. افغانان په زوره په ظلم د دغې خاورې نه ستانول کیږي. دا فیصله د پاکستان د پوځ د جرنیلانو په حکم باندې اوسني واکمنو کړې ده، او بیا یې په دې کې که څه هم دوی دعوا وکړله چې موږ غیر قانوني اسناد نه لرونکي چې څوک هم د غیر هیواد دی هغه شړو، خو دا دروغ دی. دا فیصله یوازې د افغانانو پر خلاف وه، او په دې کې هیڅ د اسناد او د نه اسناد څه تمیز کول کیږي. هغه افغانان چې دلته کاروبارونه لري د هغو نه په غټه توګه لویې لویې پیسې او روپۍ اخیستل کیږي، یو ځل به یې ولوټي، بیا به یې هغه هم په نمبر دوی د دغې ځای نه په جبر وباسي، او بیا بیرته اعلان ورته شوی دی چې دوی د ځان سره تر 50 زره زیاتې کلدارې هم وړلی نشي، یعنې که خپله خواري هم وکړي هغه هم نشي دوی وړلی. دا خو دوی اعلان کړی دی، باقي ور پرېږدي، یوه روپۍ هم نه کوي، مونده کې هر څه ځنې وړي. دومره بېرحمي ما قطعا کله هم د انسانانو و نورو انسانانو ته نه وه لیدلې لکه د ریاست پاکستان له اړخه چې دا هر څه شروع دي. امکانات څه دي، څه کېدلی شي، دا خو حالات دي. امکانات یعنی که موږ د پی ټي ایم تر حده خبره وکړو، پی ټي ایم احتجاج کولی شي، پی ټي ایم د جیل او د عدالت په دې اړوند مسلو کې وکیل او د وکیلانو سیټ اپ کولی شي، پی ټي ایم په میډیا او سوشل میډیا باندې یو پریشر جوړولی شي، پی ټي ایم په بهر هیوادونو کې و نړیوالو تنظیمونو ته دا غږ رسولی شي. زما محترمو، په دې یو څه کې هم پی ټي ایم هیڅ کمای نه دی کړی. پی ټي ایم نن د یو کریک ډاون لاندې دی، یعنې که وګورئ په سیند کې نور الاترین والله بله کیسه نه وه، همدغه د افغانانو سره د ظلم جبر پر خلاف د حرکتونه په پېښور کې او په نورو سیمو کې په دې هکله باندې زموږ د ملګرو واړه چې څومره د خپل وس کارونه و چې کول به یې جیلونو ته لاړل، یا ځي یا نن یې هم نه پرېږدي.
خو بیا هم پی ټي ایم که تاسو نږدې ورځې هم وګورئ د هر ملګري په وال باندې هغه که په ګراوند راتللی شي په ګراوند باندې هغه که احتجاج کولی شي احتجاج باندې هر چېرته دوی په دې غږ پورته کولو په دې مزاحمت کې بوخت دي. خو البته دا څومره هم چې موږ سره جمع کو دا نامکمل دي د مظلومو افغانانو د تحفظ دپاره. نو دا څنګه مکمله کیدی شي؟ باید په سختو ورځو کې د دشمن د ظلم جبر پر خلاف خبرو کې پښتانه د یو بل د پیغور نه ډډه وکړي، بلکې د دشمن ایکسپوژر د خپلو نسلونو یا د نورو نړیوالو په ذهن کې هغه ظلم جبر ښکاره کولو کې بوخت شي. خو بیا هم امکانات څه دي؟ څه کیدلی شي؟ کیدلی شي چې د لر وطن یا د بر وطن ټول سیاسي یا مدني مشران په یو ځای باندې دوی غږ پورته کړي، دوی په میډیا راشي، دوی حتی سوشل میډیا هم هغه کمزوری وسیله دغه شروع کړي. د بر وطن که د تیر نظام مشران وو که د اوسني واکداران دي، دغه ټولو که چیرې په هره ورځ بنیاد باندې په خپل هغه میډیا چې دوی یعنی کارولی شي یا خپله سوشل میډیا باندې د دغې ظلم پر خلاف غږ پورته کول شروع کړي، همداسې په لر وطن کې هم چې څومره هڅې کیدلی شي چې د مشرانو له اړخه وي چې هغه وشي. د دغې به نتیجې دا وي چې یو خو به انټرنیشنل میډیا او انټرنیشنل کمیونټي په دې حواله سره په هغه کې احساسیت پیدا کېدلو ته یو زمینه جوړه شي. بل به په عامو اولسونو کې چونکې دا هر څوک خپل یو فالوور لري، په هغه کې هم یو حرکت راشي او په دې حساس معامله په دې حساس یعنی یو ظلم جبر چې کوم شروع دی په دې حواله سره به په ولسي حرکت پیدا شي. د ریاست پاکستان په واکدارانو باندې به هم یو پریشر جوړ شي او د اوسني وخت کې چې څومره هم امکانات پیدا کېدلی شي د مزاحمت هغه به هم تیار شي. د دې دپاره چې دا هر څه ممکن کي د پی ټي ایم نن هم میټینګ شوی دی. موږ به د ټولو سره په لر وطن کې د ټولو سیاسي ګوندونو یا مدني تنظیمونو مشرانو سره رابطې کوو چې یو جاینټ چې یو متحد محاذ جوړ شي د دې ظلم جبر پر خلاف. هغه به ډیر معاصر وي په مقابله د یوازې تګ. د هغې دپاره به موږ د ټولو سره رابطې کوو، کوشش کوو چې زر تر زره په هغه کې کامیاب شو. خو که بیا هم زر تر زره هغه ممکنه نه وه نو پی ټي ایم خپل ځان ته لاین جوړ کړی دی، پی ټي ایم به په هغه ځي. دا د یوه ورځې خبره نه چې دوی نن راوستي دي، نو نه دوی په میاشتو میاشتو اراده ده. بیا به پښتانه چې کوم په پنجاب او سیند کې دي هغه هم دوی په یو طریقه په یو نام به استعمال کړي او د هغې د باسلو کوشش به هم کوي. دا یو اوږد پروسس دی. نن هم زموږ د لاس نه یا چې څومره هم مشران دي په لرو برو د هغې د لاس نه هر څه وتلي نه دي. نن هم یو څه مزاحمت کېدلی شي چې د هغې په ذریعه و ډېرو یعنی خلکو ته آرام پیدا شي. زه منم په لر وطن کې ډېرو تنظیمونو سره د پی ټي ایم هغو غږ پورته کړی، ټولو ته آفرین وایو. خو البته که دا نور هم زیات شي، دا نور هم توانمند شي. باید په داسې ورځو کې اول خپل ملګرو ته بیا نور هر چا ته. دا د پیغور ورځې نه دي، دا د اتحاد ورځې دي. په سخته ورځ کې باید موږ ټولې خولې د دښمن واړخته وي، په خپل منځ کې مو نه وي، خپل منځ کې یو بل ته حوصله ورکړو. بانکي خانه تاسو نن احتجاج کړی، آفرین، تاسو پرون کړی، همدومره وستی. ها دا اصل کې یو سټیټ ټو سټیټ مسله، دا د دوه هیوادونو په منځ کې سفارتي مسله ده چې په هغې حل کېدلی هم شي، په هغې خرابېدلی هم شي. یو ډیپلوماټیک مسله ده، خو بدبختانه ډیپلوماسي او سفارتي
کاری هغه دومره زیرو ده چې په دې کې دومره پیشرفت هم نشي کولی چې دا خو پرېږده چې دوی دا اولسونه محفوظ کړي، بلکې د دوی بیرته ستنېدلو چې کوم عمل دی په هغه کې هم یو څه اصلاحات یا یو څه ارامتیا وشي، د هغې هم جوګه نه دي. خو بیا هم زه وایم چې بیا هم وخت شته دی او هر چاته شته دی. دا یو داسې مسله ده چې په دې باندې نه یوازې پښتانه افغانان بلکې هر هغه څوک چې د انسانیت لږ څه احساس لري هغه ټول په دې باندې متفق دي. خو البته یو غږ خو به راځي، نو د هغې دپاره به د تحریک هڅې شروع وي او بیا چې کوم ظلم جبر کیږي دا به د چا نه هیر شي. دا په خپله هم یو لوی د نقصان سبب دی. د لر او بر رشته دا د نن ورځې نه ده، دا د وینې رشته ده. دا په یو څه خبرو باندې هیڅ کله هم نشي کوېسچن کېدلی. نن هم هر څوک د خپل وس لګیا دي. البته د عامو اولسونو د سماجي یا سیاسي خلکو د یو ریاست پر وړاندې څومره زور وي، څومره توان وي، د هغو هم باید موږ یو اندازه لګوو. بیا وایو موږ په خپل ځان وس رسیږي چې د خپل ولسي طاقت زیات کړو، د خپل توان زیات کړو. نن هم چې څومره څه کېدلی شي بیا په راتلونکي کې نور هم توانمن شو، نور هم د خپل وطن د تحفظ او د واک اختیار خبرې ته جوګه شو. د کورمې حالات دي، یعنی څنګه به یو څوک احساس کوي چې زموږ د پښتنو وینې تویږي او موږ به فکر نه لرو، موږ ته به درد نه راسي راته. یو ورځ نه ده، یو وخت نه دی چې کورمه په ویر وي، کورمه په فریاد وي. دلته خبر راشي تر 50 کسان شهیدان شول. 50 من دې درته یادېږي؟ د هغو خویندې، د هغو ماشومان، یتیمان، ورونه یې، پلارونه یې، خپلوان، د څومره زیاتې کورنۍ په غم کې، په درد کې، په وینو کې خپلوان وي. یقینا دا درد ښه کلک مو احساسوو. موږ لګیا یو، موږ خپل عمل د نن نه د یو متحد ریسپانس دپاره شروع کړی دی، جواب دپاره شروع کړی دی. هم که امکانات نشول برابر، بیا موږ وخت نه ضایع کوو. موږ د ټولو مسایلو دپاره خپل یو لاین جوړ کړی دی، موږ به بیا په هغه باندې ځو چې څومره هم هغه که د هر فکر لرونکي خلک دي، هغه که د هر مکتب خلک دي، چې پښتانه دي، افغانان دي، ټولو ته دا وایم چې باید دا وخت خپل فوکس د خپلو اولسونو په حوصله افزایي او د دشمن په حوصله شکني باندې تمام شي. هر څومره مو چې وس دی، دا وس د خپلو پر خلاف نه بلکې د خپلو د حوصله افزایي او د دشمن په مخالفت کې تمام کړو. خدای مو تل خوشحال لره. پی ټي ایم هر وخت ستاسو سره دی. دا قربانۍ، دا جیلونه چې نن یې ملګري تېروي، د یقین ومنه دا د دې وطن په خاطر دي. د یو ملګري هم هیڅ د ذات مسله نه ده او د اولسونو دومره لوړ سپورټ هم په دې بنیاد حاصل دی. البته ډېرې خبرې داسې دي چې هغه نن امکان نه لري چې دومره زر وشي، خو موږ او تاسو به هلې ځلې کوو، کوشش به کوو چې توان پیدا کو او د هر څه سم کو. که چیرې مو نه کړل سم، نو یوازې نن ورځ نه بلکې راتلونکی هم تر دې زیات تریخ او تر دې زیات خراب به وي. موږ به ښه ورځ ونه مومو. موږ د وخت نه را روان یو او چې څو هم موږ خپل قومي او ملي اتحاد، ملي تنظیم، ملي توان نه جوړوو، موږ نور د غمونو سره، نور د تکلیفونو سره مخامخ کېږو. نو د دې دپاره به باید د خپل ملي احساس دپاره ډېر کوښښونه وشي. ډېره مننه، خوشحاله اوسئ.